ولی دومره خوشحاله دیم دیل په چاچاونی څخه خبره نه پښتنو ته سم ځوابونه ورکړی او د نغدي جایزو د ګټلو چانس لاسه کړی د لس زره افغانۍ یو ورځنی په چاچاونی د پنځوس زره افغانۍ یو اونیزې په چاچاونی د دوه لکو افغانۍ یو میاشتنی په چاچاونی او د یو میلیون افغانۍ یو نهایي په چاچاونه دا ګډون لپاره په پیغام پاڼه کې ډبلیو آی این ولیکئ او دوه سوه یو څلوېښت پرته له کوم لګښت څخه واستوئ MTN په هر ځای کې له تاسو سره